سلامونه احترامات زما یوټیوب چینل ته یو ځل بیا ښه راغلاست. تاسو موږ او ستاسو د CSS د کلاس نهم درس دی او په دې درس کې به موږ او تاسو په پیډینګز باندې کار کوو. لکه څنګه چې مخکې موږ او تاسو په مخکینی ویډیو کې په مارجنز باندې کار کړی وو، پیډینګز هم تقریبا موږ سره سیم کار کوي. خو د مارجنز او پیډینګز ترمنځ لومړنی فرق دا دی موږ سره ګوري د CSS padding properties are used to generate space around an element's content. د دې په واسطه به تاسو د یو HTML چې کوم الیمنٹ دی د دې دننه به د کانټنټ دننه به تاسو کولی شئ چې سپیس جنریټ کړئ یا سپیس واچوئ. CSS خو به موږ سره د الیمنٹ باندې چې کوم سپیس و د هغې په واسطه د مارجن په واسطه موږ او تاسو د CSS نه چې کوم باندې ساحې وي څلور خواوې وي دی به موږ او تاسو کنټرولوو. اوس که چیرې تاسو خپل کنټنټ کې دننه پیډینګ راوستل غواړئ، دننه مسافه راوستل غواړئ، نو کولی شئ د پیډینګ نه استفاده وکړئ. دویم خبر دا دی with CSS you have full control over padding. There are properties for setting the padding for each side of an element: top, right, bottom, and left. د دې په واسطه تاسو کولی شئ د یو الیمنټ څلورو خواو ته ټاپ، رایټ، باټم او لیفت څلورو خواو ته تاسو کولی شئ چې کوم پیډینګز دي دی سیټ کړئ ورته. او لکه څنګه چې تاسو په مارجن کې وکتل دلته هم سیم خبر دی all the padding properties can have the following values. تاسو کولی شئ د لینت په اساس هم دلته خپل پیډینګ واچوئ چې په پکسل ډیفاین کولی شئ یا په PT ډیفاین کول غواړئ یا په سانتیمیټر سره ډیفاین کول غواړئ کولی شئ، یا هم کولی شئ د فیصدۍ ریمایندر باندې دی کنټرول کړئ. او په دې خوا هم تاسو پوهیږئ چې څلورو خوا یې موږ او تاسو کولی شو چې کنټرول کړو د پیډینګ له لارې. راځئ زه تاسو ته په عملي ډول درښیم چې څنګه موږ او تاسو کولی شو دا کار ترسره کړو. فرض کړئ ما سره یو دیو دی او دې دیو ته ما نوم ورکړی دیو 1 او په دې کې دننه ما سره ټیکسټ دی. فرض کړئ دومره ټیکسټ ما سره موجود دی او دی زه له ځانه سره سیف کوم. سیف کول نه وروسته زه داسې کار کول غواړم چې زه راځم خپل CSS سټایل فایل ته او هلته همدې دیو 1 په نوم چې کوم فایل دی دې ته زه سټایل ورکول غواړم. نو زه به راځم ډاټ دیو 1 به ورته لیکم او دلته زه ورته یم چې دې ویډ دې باید موږ سره مشخصه اوسي، 400 پکسله دې ویډ اوسي او هایټ د دې چې کوم دی دی هم 400 پکسله اوسي. صحیح شو؟ او د دې چې کوم فنټ فیملی دی دی هم باید موږ سره دغه یو فنټ فیملی اوسي. د نه وروسته بل کار چې زه کول غواړم هغه دا دی چې د دې چې کوم بیکګراوند دی دی هم زه ورته سیټ کول غواړم. فرض کړئ زه ورته یم د دې بیکګراوند دی باید ریډ واوسي. اوس د دې اندازه خو دومره ساحې پورې راځي او ټیکسټ موږ سره زیات شوی، نو زه به داسې کار وکړم د دې چې کوم ټیکسټ دی کوم چې زیات دی موږ سره دی به زه له دې ساحې څخه کټ کړم. اوس موږ سره ټیکسټ منظم راغی. اوس موږ او ستاسو کار دا دی زه غواړم د دغه الیمنټ زموږ چې کوم الیمنټ دی د دې دننه زه سپیس واچوم. اوس ګورئ دې کونجونو کې تاسو ګورئ دلته زه غواړم سپیسز راشي، دې اړخ کې د سپیس راشي یا دې کوم ساحې کې زما په کار وي سپیس راوستل غواړم. مخکې خو چې کوم مارجن و هغه به زموږ د الیمنټ نه باندې یعنې زموږ د کانټنټ نه باندې به یې سپیس اچول. اوس که چیرې موږ دننه سپیس اچول غواړو خپل کانټنټ کې، نو دې لپاره موږ او تاسو کولی شو د پیډینګ نه استفاده وکړو. چې پیډینګز کې بیا هم موږ سره انډیویژول سایډز دي چې لومړی به موږ او تاسو په ټاپ باندې خبره وکړو. زه غواړم زموږ دغه ټاپ ساحې کې د پیډینګ راشي، یعنې د پاس ساحه کې د موږ سره لږ څه سپیس راشي. نو ته کولی شې راشي دغلته ورته ولیکي پیډینګ او پیډینګ کې ورته ولیکئ ټاپ، یعنې زه غواړم د ټاپ ساحې لپاره پیډینګ اپلای کړم. زه راځم دې ساحې کې ورته انتخاب د 10 پکسل کوم. ګورئ د 10 پکسلو په حساب سره به دلته موږ سره سپیس راسي. که چیرې زه دی زیاتول غواړم فرض کړئ ما 100 پکسله کړ نو دومره سپیس به موږ سره دلته راسي. او که چیرې زه نور هم زیاتول غواړم فرض کړئ 300 پکسله، ګورئ دی به موږ سره زیاتېږي. نو ګورئ په دغه طریقې موږ او تاسو کولی شو بیا خپل د الیمنټ دننه موږ او تاسو پیډینګ واچوو. دی خو شو موږ سره د ټاپ برخې لپاره پیډینګ چې موږ او تاسو ور باندې کار وکړو. اوس که چیرې یو کس غواړي دغه لیفت طرف ته پیډینګ واچوي نو دې لپاره سیم طریقه ده. دغلته راشئ پیډینګ ورته ولیکئ، پیډینګ لیکلو نه وروسته ماینس علامه او دلته ورته لیکئ لیفت څومره 13 پکسله. د له ځانه سره سیف کړئ نو لیفت طرف نه به 13 پکسله موږ سره مسافه یا سپیس راشي. که چیرې اوس یو کس د رایټ طرف نه سپیس اډ کول غواړي نو تاسو کولی شئ دغلته پیډینګ رایټ به ورته دلته لیکئ. رایټ طرف نه 40 پکسله باید سپیس ولري. نو ګورئ دلته به موږ سره مسافه. اوس که چیرې یو کس د باټم طرف نه زیاتول غواړي سیم طریقه دی، تاسو به ورته لیکئ پیډینګ
او پیډینګ کې دنه ورته اوس لیکي باټم طرف ته څومره پکسله 50 پکسله د سپیس ولري 50 پکسلو په اندازه باندې موږ سره سپیس اخلي. نو دا موږ سره د پیډینګز مربوطه د چې انډیویډوال سایټس موږ تاسو څنګه کولای شو د یو پیډینګ کنټرول کوو. راځو اوس د پیډینګ شارټ هینډز هم موږ سره موجود دي لکه څنګه چې موږ سره د مارجن لپاره موږ سره شارټ هینډز موجود وو پیډینګ لپاره هم سیم طریقه دی. که چیرې تاسو هغه ویډیو نه وي کتلې د مارجن نو لومړی کوشش وکړئ هغه ویډیو سره وګورئ. If the padding property has 4 values که چیرې دی څلور ویلیوګان لري نو لومړنی چې کوم هغه دی به د ټاپ لپاره اپلای کیږي، دویم چې کوم دی به د رائټ لپاره اپلای کیږي، دریم چې کوم دی به د باټم لپاره او څلورم د لیفت لپاره اپلای کیږي. سیم لکه څنګه چې مارجن اوس که چیرې زه غواړم دلته ټول په شارټ هینډ طریقې سره ولیکم نو تاسو کولی شئ پیډینګ دلته ورته ولیکئ. څومره پیډینګ پکار دی زه ورته وایم د ټاپ طرف نه 10 پکسله زما پکار دی، د رائټ طرف نه زما 50 پکسله پکار دی، دې نه وروسته د باټم طرف نه زما چې دی 80 پکسله پکار دی او د لیفت طرف څخه زما چې دی 100 پکسله پکار دی. ځان سره سیف کړئ نو لیفت ټاپ طرف نه به 10 پکسله، د چې کوم رائټ طرف دی دې نه به موږ سره 50 پکسله ولري، چې کوم موږ سره باټم طرف دی دې څخه به 80 او چې کوم چې کوم موږ سره رائټ طرف دی دې نه به 80 پکسله او چې کوم باټم طرف دی دې نه به 100 پکسله موږ سره مسافه یا فاصله اخلي. بل کچيري if the padding property has 2 values کچيري زموږ دغه padding property 2 valueګان لري نو padding بس شي کېږي لومړنی چې کوم موږ تاسو لیکو دی موږ سره ټاپ اینڈ باټم ټاپ او باټم طرف ته به موږ سره څه کېږي اپلای کېږي. او کچيري دی موږ سره padding چې کوم ویلیو دی دویم ویلیو چې کوم دی به موږ سره رائټ او لیفت ته اپلای کېږي. فرض کړئ کچيري زه راځم همدغه padding کې ورته لیکم پیډینګ کې زه دننه ورته لیکم چې پیډینګ کې دننه زه ورته لیکم چې دلته موږ سره باید پیډینګ راشي او زه لومړنی چې کوم ویلیو لیکم فرض کړئ زه ورته 30 پکسل لیکم نو دی به زموږ ټاپ طرف ته او باټم طرف ته اپلای کېږي. او که چیرې زه راشم دلته دې نه وروسته ورته ولیکم فرض کړئ 50 پکسله نو دی به زموږ رائټ او لیفت طرف ته پیډینګ اخلي. نو په دغه طریقې تاسو کولی شئ چې جدا شارټ هینډ نه هم استفاده وکړئ. او که چیرې اوس موږ تاسو 30 پکسله هم داسې اچوو نو دې وخت کې به څه کېږي نو دې مطلب دا چې څلورو خواو نه به موږ سره 30 پکسله دی پیډینګ اخلي. مارجن کې هم سیم وګورئ. که چیرې موږ تاسو مارجن کې ما دا موضوع تشریح نه کړه مارجن کې هم که چیرې دا واخلئ فرض کړئ 40 پکسله نو د څلورو خواو څخه به موږ سره 40 پکسله فاصله یا مسافه لري. نو دا موږ سره د پیډینګز مربوطه یو څه موضوعات چې په CSS کې ډېر مهم دي چې باید تاسو پرې پوه شئ. انشاءالله نوې ویډیو به هم ډېر ژر زما یوټیوب چینل ته اپلوډ شي. له تاسو څخه مې یوه هیله دا دی چې زما یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن هم در سره کېکاږئ او بل خبر دا دی چې که چیرې تاسو CSS لږ څه ناڅه هم ویلی وي کوشش وکړئ دغه زما چې کوم چینل باندې دغه پروژې اپلوډ کېږي له دې څخه استفاده وکړئ. پلیلیسټ ساحه کې ما دلته د چې کوم هغه د موږ سره پروژې دي د دې لپاره ما یو جدا پلیلیسټ جوړ کړی تاسو کولی شئ د هغې څخه استفاده وکړئ. او انشاءالله نوې ویډیوګانې به هم د پروژو مربوطه ډېر ژر اپلوډ کېږي. تقریبا اوس هم یو ویډیو د کالکولیټر مربوطه ده چې څنګه موږ تاسو کولی شو د HTML CSS او جاوا سکرپټ په استعمال سره کالکولیټر جوړ کړو. صحیح ده. او بل دغه موږ سره پلیلیسټ دی پروجیکټس یوزینګ HTML CSS ان جاوا سکرپټ چې تقریبا اوسه پورې 6 ویډیوګانې پکې اپلوډ شوي دي. نو کوشش وکړئ زما چینل هم خپل ملګرو سره هم ریکمنډ کړئ تر څو زما چینل هم پرمختګ وکړي او نور خلک هم له دې درسونو څخه برخمن شي. انشاءالله د پایتان سیریز هم روان دی په دې کې به هم نوې ویډیوګانې راځي، د جاوا سکرپټ ویډیوګانې هم انشاءالله همدغه ورځ کې راځي او CSS لیکچرز خو روان دي موږ سره. له تاسو څخه مې همدغه هیله دی، نور له تاسو څخه زه هیڅ هم نه غواړم. ډېره مننه، ښه وخت.